د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام شوالی ته خراغ لاس افغانستان ته د امریکا ځانګړی استازی ټام ویست شاید په دې هفته نیمه کې بیا دوهې ته راشي دلته به د افغانستان د اسلامي امارت استازو سره خبرې کوي دی وایي چې موږ مشترکې مبارزې تروریزم په وړاندې مشترکې مبارزې او کوم امریکایان چې دلته پاتې دي د هغې د خوندی انتقال پاره خبرې کوو خو په عین زمان کې دا خبر هم کوي چې هیڅ داسې نښه نشته دی چې نور هیوادونه دي لکه چین او روسیا او نور هیوادونه دي افغانستان په رسمیت وپیژني حتی که ویم پیژني امریکا افغانستان په رسمیت نه پیژني دی وایي چې موږ مخکې نه ویلي وو چې تاسو په زور حکومت منیسئ که په زور هم حکومت ونیو بیا نو نړیوالې مرستې نشته دی او دا کار وشو نو په لحاظه رسمیت پیژندل کیږي زمونږ بحث هم په همدې باندې دی چې دنیا د امریکا په شمول تعامل غواړي رابطه غواړي خبرې غواړي تروریزم په وړاندې د مشترکې مبارزې خبر هم غواړي لیکن په رسمیت پیژندل نه مني ځکه چې د دوی په قول په زور باندې راغلیستی نو د دې نتیجه څه ده او دغه زور ته زمینه څنګه مساعده شلله دوهې تړون په دې کې څومره نقش شو په دې ټولو شیانو باندې خبرې کوو او په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی عزیز مارج پخوانی ډیپلومات او زموږ بل ملګری دی ښاغلی عبدالمالک همت سیاست شارو شنونکی ستړي مشي په خیر راغلی مارج صاحب بحث که تاسو نه شروع کړو ټام ویست د امریکا په استازیتوب نه بلکې د نورو هیوادونو په استازیتوب هم دا خبره کوي چې هیڅ د دې نښه نشته ده چې افغانستان په رسمیت وپیژندل شي لیکن مختلف هیوادونه په افغانستان کې د سفارتونو خلاصولو سلسله شروع ده یو ارتباط شته خبرې شته دی تګ راتګونه شته دی هیاتونه ځي و راځي لیکن په رسمیت پیژندل نشته دی دا څنګه ارزوي دغه وضعیت ډېره مننه زه تاسو ته تخنیکم فرام ته قدرمن مېلمه ته او لیدونکو ته زه له کومې سلامونه احترامات وړاندې کوم خیر اوسئ دلته دوه بخښې خبرې دي په تاسو چې موږ په بحث باید وکړو یو خو په راتلونکې اونۍ کې د 15 ورځو دپاره اټکاس هوا ده چې طالبانو پلاوی له امریکایي استازي سره یا د امریکا پلاوی سره خدای زموږ نور کسان هم ورته راسي دوی سره خبرې اترې کړي د افغانستان په هکله باندې یو دا پوښتنه تاسو د افغانستان د رسمي شناخت په کومه دی وکړل او د سفارتونو فعالیتل دا ټول سره تړلي نه دي دلته په نړیواله کچه مارچ بخښنه غواړم تړلي دا خبره مې ځکه وکړله چې ټام ویست د خپل ځان په امریکا په نه بلکې د نورو په نمایندګۍ هم وایي چې چین او روسیې په شان هیوادونه کومه نښه نه ښکاري چې دوی به افغانستان په رسمیت وپیژني لیکن یو تعامل یو قصه روانه ده بې دې نه چې په رسمیت وپیژندل شي افغانستان یو ارتباط روان دی بلکل دا د لنډه خبره جواب دې ته دا د هغه ورکړو د چین د روسیې چې هغه په طالبانو باندې هېڅ وخت اعتبار نه لري زړه یې کېږي مثلا وسیږي چې مثلا استفاده وکړي خپله پوتین د ګورې بعض مثلا نه استفاده کوي روسیه د داعش نه یې مثلا استفاده وکړي په سوریه کې افغانستان د داعش په کوم تبلیغات کوي مار مرکزی آسیا هېوادو ته خپل نفوس لکه پخوانی شوروي زیاتوي همدغه یو پلمه او چانس ده غواړي طالبان طالبان د اعتبار په دې نه لري چې طالبان دوی ته فکر کوي چې جوړ کړي غرب دي مار هم کېدای شي بیا کوم انحراف یا څه ونه کړي دوی خپل مسؤلیت نه اخلي پرېږدي تر هغه چې امریکا یې په رسمیت وپېژني وروسته بیا دوی اقدام کوي دوی دې ته منتظر دي په عامه کچه باندې څه کړه دوها کې امریکا له طالبانو سره لاسلیک کاوه تړون هلته د ملګرو ملتونو سازمان استازي هم راوست امریکا دا کار وکړ مان د حقوقي لحاظ د طالبانو ډېره جله وکړه مشوره یې ونه کړه تړون لاسلیکه په تړون کې دوه ډېرې غټې سترې پرېکړې د ملګرو ملتو په حضور باندې وسوسېد د هغوی حضور معنا یې دا ده چې هغوی د تړون کې یا په هغه کې لاس لري یعنې د هغوی موافقه ده نو کله چې هغوی پرېکړه وکړي د دې منشور په مطابق غړي هېوادونه نشي کولی چې هغه پرېکړه ماته کړي هلته وویل شول چې راتلونکی حکومت به امارات نه وي دولت اسلامي افغانستان جمهوري اسلامي کوي بل یې ویلې چې مثلا راتلونکی حکومت به د اخبان افغاني مذاکره په پایله کې ائتلافي حکومت منځ ته راځي ائتلافي د هغوی هدف دا و چې د طالبان
او موجوده هغه وخت د حکومت هغه مفسدین او غاصبین چې و د بعضې کسان چې دا د پردیو یا د نورو لاسپوت چې و هغوی ته ژمن کسان هغوی روزلي کدرونه وه نو بنا هم دغه وجه ده چې اوس بیا په قطر کې طالبان احضاریږي ورته وایي چې راسه دغه حکومت ته غواړي او دوی دا شرطونه او بهانې چې کېدات یې همدا ده د تلیه پیده کوي نو دغه لپاره نه سکه ټوله دنیا دې ته ګوري تر هغه چې امریکا کې طالبان په رسمیت وپېژني د دوی کولی شي ښه په رسمیت وپېژني راوړو دې ته چې دوی سفارتونه درته لري دا یوه وړخیزه ده دا خلاف د کنوانسیون ویانا او شیکاګو ده هلته ډیپلوماتیک اړیکې چې جوړېږي دواړه هېوادونه یو هېواد کې دلته یو پروتوکول یا تشریفات ډیپلوماتیک هم شته مسله د اعتمادنامې ده او که چېرې سفارت ورته فعاله وي بنا پر بعضې بحراني حالتونه منتقل کېږي وزارت خارجه خبروي سفیر که بهر کې به تر راځي بیا په اجازه باندې راځي یو تشریفاتي مسایل دي هلته ډیپلومات له یوې سیمې نه بلې سیمې ته ځي وزارت خارجه او دولت په جریان کې اچي خبروي زه په خپله ډیپلومات وم چې یو سیمې نه بل سیمې ته تللو د مربوطه هېوادو چې چېرته زه ډیپلومات وم هلته خلک خبروله مثال نو خبره په دې کړه دوی چې یو اړخیز راځي دا په معنا د دې نه چې موږ په رسمیت پېژني او دا تقریبا تر ډېره بریده پورې باید طالبان د سره عمل وکړي عمل یې مثل مطابق د کنوانسیونونو د ډیپلوماتیکو چارو ورته وایي چې ته راځې تا سفیر درته فعاله ده د ما سفیر هم باید تا هېواد کې تا بیرغ یا جنډه چې د ما په هېواد کې د تا په سفارت ځلي رپېږي د ما هم بد ورپېږي که ډیپلوماتیک اړیکې قطع کېږي ما په رسمیت نه پېژني ته په کوم جاده ته راځې دا تاریخ هغه نه منتها دومره ښه ده چې افغانستان له منځوي حالت به ساتي یو اړیکه شته ګر چې هغوی خپلو هدفو خپلو موخو ته د خپلو معاجرو مسلې ته دې ته راځي خو که دولت د افغانستان وکړی شي دومره چې د دوی له مرستو نه له دغو مسایلو نه استفاده وکړي تقریبا بیا نو د ملت دپاره ښه ده چې د عقل مطلق منځویتوب نه خلاصېږي نو څنګه استفاده ونه کولی شي مارک صاحب لکه څنګه چې تاسو هم اشاره وکړله دا یو طرفه خبره ده زمونږ استازي نشته دی د افغانستان استازي نشته دی په دې هېوادونو کې او دی سفارتونه هم خلاصوي خپل استازي هم دلته رالیږي یو طرفه خبره ده نو استفاده ونه څنګه کولی شو وزم د افغانستان په سفارتونو کې د پخواني حکومت استازي دي خلک دي نو نه هغه خو د موږ څنګه ده یعنی دوی چې په افغانستان په کابل کې سفارتونه شته د عقل سفیر دی او د مملکت یو استازی ده که دته موږ قناعت ورکړی سو یو ستراتیژي ورته ولرو چې دې ته تشریح کړی سو خپلې ګټې دوی ګټې تشریح کړو ډاټ ورکړو کېدای شي دا هېوادونه واچو چې موږ ته په نړیواله کچه لا دي وکړو ګورې په ډېر کنفرانسونه بسو مثلا په ایران کې په هند کې مثال د بلګې په توګه افغان پلاوی هلته خبر نشته دعوت نشته نو که چېرې به افغانستان یو داسې یو ستراتیژیک ملګری یا خواخوږی دوست درلودلی کېدای شي وهلته د ده په نحو باندې لابي کړی وای په نړۍ کې په ډیپلوماتي کې دا ستا مستقیم غیر مستقیم چارې شته اوس راځو دې ته چې په راتلونکې اونۍ کې د امریکا او د طالبانو منځ کې خبرې کېږي ګورئ په نړیواله کچه باندې چې دوه هېوادونه تړون کوي هغه خو دا یو حقوقي بحث ده له وړې اړیکې هم که چېرې نیسي او پلاوی ځي او راځي تماس نیسي دا ټول د هېوادونو خپلې ګټو په بنیاد کېږي هېڅ هېواد نن سبا داسې دې ته دا کار نه کوي په وړیا توګه چا سره مرسته وکړي هر څوک خپلې ګټې خپل مطالب ګوري هو صحیح ده چې بل هېواد دا فکر کوي چې دای ماته راځي د ماکمن یو ضرورت شته یا ستراتیژي نقطې ته ضرورت شته یا کوم پروژه پلان لري دا نو د په وړتیا باندې تاثیر څومره د ګټو پورته کوی شي ځکه په بحراني حالتو کې په جنګو کې اساسي خبره همدا ده مارک صاحب وروسته په همدې باندې بحث کوو امریکا خو واضح وایي چې منګه د مشترک مبارزې او د افرادو انتقال خو زه یو زمینی خبره یو موقتی خبره لیکن د مشترک مبارزې خبره کوي نو پر رسمیت نه پیژنم او د تروریزم په وړاندې به سره مشترک مبارزه کوو نو بیا وروسته په دې باندې بحث کوو چې دا څنګه کېدای شي پر رسمیت نه پیژنو تروریزم سره به مشترک مبارزه کوو د غوښتنې اساس څه دی څه دی څنګه دا کار کېدای شي وروسته په دې باندې بحث کوو خو همت صاحب دی وایي چې دغه قصه ځکه ده چې موږ مخکې نه ویلو چې په زور مه راځئ تاسو یو توافق ته باید ورسیږئ دوهې په تړون کې هم دغسې وو او که په زور راشئ نو بیا دغه نشته دی نړیوال کومکونه هم نشته او په رسمیت پېژندل هم نشته دی تاسو په زور راغلئ نو فلحاظه دغسې خبره ده څونه مواجه ده دا خبره څه فکر کوئ دغه خبره چې مطرح کیږي دا یې بیخي ته په دا وروسته کې مطرح کړل دوی امریکایان ډول ډول پلمې لري نو خبره خو دا کوي چې تاسې یو همشموله حکومت باید ولري
دا خبره چې د دوی سره نور زمزمه کوي هغه هیوادونه په خپل مابینو کې دغه مشکلات لري خپلو مشکلاتو ته نه ګوري او ورڅ خدا وغواړي د بشر د حقوقو تر ټولو غټ ناقضین دغه کسان دي چې زموږ څخه د بشر د حقوقو تامین غواړي هم په خپلو هیوادو کې هم په نورو هیوادو کې د جګړو د لارې د نورو د لارې د لاسوهنو د لارې د خپلو استخباراتي ایجنټانو د فعالیتونو د لارې د خلکو حقوق تر پښو لاندې کوي دا معلومات بله چې د افغانستان د اسلامي امارت د مشرانو دخوا څخه چې کوم وړاندیز دوی ته کېږي کومه طرحه دوی ته کېږي کومې خبرې دوی ته کېږي په دې کې خو سړی لږ اس کوم وړاندیز خو نه دی شوی فقط دا وایي نه اسلامي امارت بالکل فقط دا وایي چې موږ په رسمیت وپېژنئ کوم وړاندیز خو کومه دی بخښنه غواړم بله خبره تاسو ویلي چې دوی اوس پخوا یې د همشمول حکومت خبره کوله اوس د زور خبره کوي نه ډېرې کې خو دا خو یوه خبره ده یوه خبره ځکه ده په زور چې راغلی مطلب دا ده چې همشمول هم جوړ نه کړه توافق په نتیجه کې به همشمول حکومت جوړ شوی وی تاسو هغه ونه که په زور راغلی نو خبره خو ماغه یوه خبره ده دوی اوس د همشمول حکومت خبره یوه ده دا بله معنا لري که چیرې مثلا د دوی پر طبیعت د دوی پر مزاق برابر همشمول حکومت جوړ شي یا دوی هیڅ نه وایي د زور خبره بیا نه کوي مگر دوی څنګه هم شمول بیا خو به زور نه کنه بیا خو به رضا خبره اوس خو دوی وایي هم شمول به رضا جوړ نه درسره اما که هم شمول حکومت دوی څنګه هم شمول حکومت وایي هغه څه هم شمول حکومت چې دوی وایي دا خو هیڅ امکان نه لري که دوی په خوانی خپل په خوانی ګډاګان اسلامي امارات کې ورګډول غواړي دا خو ملت نه مني دا خو خلک نه مني هیڅوک د افغانستان هیڅ پردې نه مني هغه خپل امتحان ورکړی دی په امتحان کې قطعا ناکامه شوی دی او ملت استفراق کړی دی نور هغوی د دې نه دي چې دغه زړې پرزې دغه سولېدلې پرزې بېرته راشي په دغه حکومت کې ځای شي یو بل که چېرې دوی غواړي چې په خارج کې نور د دوی ایجنټان چې دوی روزلي دي ساتلي دي سیکولران وو مثلا د دوی د استخباراتو نفر وو هغه نفر چې په افغانستان کې د دوی اهداف شلي هغه خو هم موږ دغونه پوهېږو زموږ حکومت هم دغونه پوهېږي چې دا کسان هم موږ نسو منلی پاتې سو د ننه په داخل څوک منلی شي اجازه راکړه درته وایم په داخل د افغانستان کې 15 میلیونه نفوس لرو موږ په 15 میلیونه نفوسو کې په هر قوم کې پوهان شته عالمان شته کدرونه شته ښه خلک شته تجربې ورکړي دي خلکو ته ابتهانونه ورکړي دي په دېو کې هیچا نه دي ویلي چې موږ دا نه راولو او دا نه کوو دغه د اولې ورځې څخه افغانستان اسلامي امارت بخښنه غواړم نه دغه پخواني احزاب او د پخواني حکومت ټول کسان کې یو ختم پریدو ستاسو په قول په افغانستان کې په مختلفو اقوامو کې په خلکو کې ولایتونو کې پوه کسان هم شته دی او ښه کسان هم شته دی او هغه باید د حکومت برخه وګرځي دغه حکومت کمه ده اوس فکر وکړه کمه ده نه بخښنه غواړم کمه ده تر اوسه پورې خو دغه سو فرم دغه تازه فرمان چې د رئیس الوزرا راغی د مقرریو غیر د طالبانو خو بل څوک پکې نشته نو هر فرمان چې راځي مقررګان ټول یوازې یوازې د طالب کیږي غیر د طالب نه بل څوک نه راځي او بیا دا خبره کو نو اوس پورې خو راویا دا ده چې بس فقط طالب غیر د طالب نه بل څوک نه دسګه یا دغه حکومتي چوکۍ یوازې پر دغه یو څو محدود کسانو باندې چې تر اوسه پورې د موینت څخه خبر نه درښته سوی پر دیو باندې نه دا ولاړه حکومتي دسکا ډېر وسیع اړیزه دسکا ده په ټول افغانستان کې خلکو ته ضرورت دی عالمان ته ضرورت دی پوهان ته ضرورت دی ساینس پوهان ته ضرورت دی انجینران ته ضرورت دی دغه هر یو چې راغلی دی د افغانستان اسلامي امارت شړلی نه دی او دا وخت هم دوه وخت نه دی ته چې ویني هفته په هفته مقرری کیږي دا وزارتو ته ورسی دا ټول وزارتونه افغانستان د مختلفو اقوامو او اقشارو د نمائندگانو څخه ډک دی یو انجینیر دی یو په کوم مسلک متخصص یو په بل مسلک متخصص یو بل مسلک دا کوي نو دا خو دې ته څه یعنی یان تاسو وایئ چې چون کاتب او سر کاتب او مامور سر مامور غیر طالب دینو فلحظه دا مشمول نه
په دغه هر وزارت کې انوای ریاستونه دي وانت واش مقررگان رواني دي مقررگان رواني دي لا لا بخنا وقال يو اجازه راكه يو وزارت کې بل دو مقامونو چې طالب په سیاسي لحاظ نیولې دي چې هغه یو وزارت وي هغه سرپرست نه دی ویلي چې بل موین دی چا پر موینه راته کوم طالب ته پښکلی دی او حاکمیت هم هغه سره حاکمیت هم هغه سره نور مامورین نور مامورین خو څوک نه حساب یې هغه حاکمیت کې نه شامل هغه خو فرمان وړي هغه خو امر وړي چې په پورته نه نه عمومي رئیس دا کار یوازې اوس په دې باندې کو احمد صاحب اساسي خبره دا قصده چې دنیا در سره دا نه مني نو دنیا دنیا اجازه راکئ زما سوال ده دنیا در سره دا نه مني دنیا چې څه مني دنیا اجازه زه سوال وکم زه سوال وکم ما جواب هم ته وایس وارم زما سوال زه سوال وکم چې ته جواب وایې کنه ما خو سوال نه کړم ته جواب نه څه جواب وایې زما سوال ده څه سوال ما نه دی بشپړ کړی که څه سوال ده بشپړ کړم دا څه سوال هل کیږي بیا نو څه خبرې نه کوي ما خو سوال نه کړی چې بشپړ شي کنه زه دا وایم چې دنیا در نه دغه رقم مشارکت چې دا ته وي دا در سره نه مني هغه درته وایي چې نور سیاسي احزاب مدونه ډلې دا باید په واک کې شامل شي او که دا نه شامل نه شي زه دې په رسمیت نه پیژنم نو دا نه کیږي ته ګوره ما درته عرض کړل که چیرې دوی غواړي چې پخوانی دلته د دوی په لاسونو د دوی په پیسو د دوی په سرمایو د دوی په رهنمایي جوړ شوي احزاب دوی غواړي چې بیرته راژوندي کړي او دا د افغانستان د ملت پروژو بیا سپاره کړي دا خو محاله ستو صحیح بس همدغه جواب ده صحیح او بل که چیرې دوی دا غواړي چې د افغانستان د ولس په خوښه د ولس د منځ څخه د ولس د په رای راوځي لپاره خو دا کار کار راوځي راځي صحیح خبره کوي که چیرې دا دوی داسې کړي چې تاسو به نو د وزارتونه دغه کسان چې اوس پر سر د قدرت دي او راغلي دي هر کې اب از دوم شمشیر خور د نوش شبات که دوی وایي چې دا دي نوي ته دوی پر ځای دي امریکا هم دا خبره کوي امریکا هم دا خبره کوي وای چې ته وای ته که د شمشیر د نوش نه خپل په نوش شمشیر خور د نوش نو خو ته مو شمشیر استه ده او هغه چې دا خوره زه دې به پر اسمان ته پیژنم څه څه چې ماته نور لا شو وکړي بالکل صحیح ده او بیا پر اسمان پیژنم دل نه غواړه کنه اجازه راکه ماته غواړې ونیس امریکایان که دیس غواړي دا هیڅ وخت نور سره مني صحیح دیس نه کېدای طالب ګوښای په مسجد کې بناستي او دا طالب په دغه کار کولې سي دلته به دوی ګډه ګان بیا ناشتي دا هیڅ دا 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 هیڅ امکان نه لري او که دا خلک نور سره مني د طالبانو سره هم نه مني صحیح صحیح دا اسلامي امارات سره کته چې دا رسنۍ وګوري دا اجتماعي رسنۍ دا فیسبوکونو دا نور وګوري خلک ټول دغه وایي چې دغه پخوانی خلک دا موږ نه مونږ دا امریکا ورچ په پوری دا موږ نه مونږ احمد صاحب مننه ماري صاحب سره به مملک خبري وکړو کنه هغه بیچاره منتظر دی چې نو بندر ته ورسیږي به بروسه خبرې کوم د امریکا هغه خبرې د منولو کې همت سره بروسه خبرې کوم ګټ سره سمې وي او چې موږ د ولاته ګټ سره سمې نه وي هغه خبرې همت سره بروسه خبرې کوم بروسه خبرې کوم مارچ صاحب امریکا پر رسمیت وای نه پیژنم خو تروریزم په وړاندې به مشترکه همکاري کوو او خبرې په همدې باندې کوي چې د ترهګرۍ په وړاندې به مشترکه مبارزه کوو دا څنګه کیدای شي ګوره دا مشترکه مبارزه دی کې د خپل تړون کې د امریکا په شان منلې دي متاسفانه طالبان خپل لاسونه هم تړلي دي امریکا په تړلې دي دوی تړلا سکړي دا مسله چې وسوي مثلا مولوی صاحب ویل زه پخوانی مفسدین نه راولم دا بل غره نه ملت منی نه هیڅوک افغان نه منی سترخال مفسد بر تراولې په واک باندې کېنه جاسوس راولې اما دوی تاسو سره منل اته منل چې راتلونکي حکومت کوم مشارکت یم دې دوه منځ کې ځکه دنیا په دې تاکید کوي دغه چې کدي کدا کار نه وای کړی کومه سره مشکل بنه و ځکه دوی ویل چې راتلونکي حکومت به اطلاعات دی دوی چې سناریو بدل سو امریکا او سره بدل کړه دوی په واک باندې راغله دا څه زړه ته یو مسله بل مسله مثلا دوی وای چې طالبان باید سل په سلو واک ولري بیا نه جهاد خطي سبیل الله نه و جهاد جفي حکومت لپاره وي نو خبره ده چې مسله دا څنګه تاسو یادوي جهاد خو تاسو وکه امریکا هم لري کړله نو بیا نو واک چې اخر وای چوکۍ لپاره جهاد کوم دفو او که بیا وای چې مثلا څوک چې بهر بیا ټول مثلا پردي یا جاسان دي خو تاسو نه کوم چې راغلي تاسو له پاکستان راغلي مجاهدین پاکستان راغلي دي له ایران راغلي دي
د غرب او کته بیا وای چې نه پاکستان خپل ده خو تاسو بیا مطلق پردي یاست ځکه ځانته پاکستاني وایي میرویس نیکه له سعودي نه راغی فتوا یې راوړله شاه شجاع دوراني ایران نه راغی د پاکستان چې دوی پکې اوسېدله میرزا عبدالکریم خان له دیج نه انګلستان نه لاړه ګاندي له هغه نه راغلی عبدالله ساوت افریقا نه هومانیت انقلاب پرې فرانسې راغلی همدغسې نادرخان راواخله عبدالرحمن خان راواخله دغه ټول دغه مکمل له خارج راغلی لکه کرزه یې ځکه اشرف غني و که مثلا خپله ملا عمر و پاکستان کې ژوند کړی و همدغسې ټول مثلا بیر عبدالرحمن خان دغه راغلی ده پردي راځي داسې نه ده چې څوک لاړې او څوک مراور سه یا درس ته لاړې یا د جهاد لپاره یا چېرته لاړې هغه په پردي ملک ناستې وزارې خپل وطن ته مبارزه کوي او ته ورته سه ناستې کولار به پردی ډول داده نو خیته څوک یې له کوم چې راغلی تخم پر افغانستان کې نه وي که اوس نه پرې نه بل چاته یو مثاله بل مثال ته مسلکي کسان دوی دونه ګټه وخت یو دا خبره ما کوله بله خبره هغه چې خپله طالب ځان جوړ نه کړي قانوني مشروعیت ونه لري ته ګوره په مملکت کې ته ناست یې تا ستونه فقرات اصول نشته هر رژیم کې دلته د احمدشاه بابا په وخت کې فتوای شاهي موجوده وه قانون هویت درلودل همداسې نظامنامې هم درلودلې اصولنامه د نادرخان وخت درلودله بیا قانون اساسي و ات هغه خلقي و پرچمیم یو اصول اساسي راوړی بیا نور قوانینو ته راغلي دي ته قانون نه لري د قانونه بیا څنګه د فرعي قوانین جوړ شي مقررات موازین لوایح ثوابیت دا بیا څنګه ته جوړې ته ملي مشروعیت نه لري مثلا د اوس ملت ځانه خفه کوي ملت نه باید رایه واخلي ملت سره خبرې شریکوي دغه دوهې قصابه روانې تا ستراتیجي جوړه کړې ده اجنډا جوړه کړې ده پالیسي جوړه کړې ملت سره شریکه کړې بېرته راځي ملت ته جواب ورکوي چې ته نه یې غوښتې درباندې حکومت جوړوي بله خبره شرعي مشروعیت هم نه لري شریعت کې په ښځو نرم باندې تعلیم جو حکم دی خدا دا فرض ده تا هغه مرکه ته ورسه پورې کار باید اهل کار ته ورکړي محاکمات وایت ده د پروردګار سری حکم ده چې باید کار اهل کار ته کې نه ورکړي نو دغه مسایلو ته په کتو سره دوی تقریبا تر ډېره بریده پورې موږ دا نه وکړي چې ساد دپاره کوو نړۍ شرطونه ته نه مړې سعودي عربستان یې مني مصر یې مني ایران یې مني انډونیسیا یې مني سترې هیوادونه خپل اسلامي رژیم لري هغوی ته هم درناوی کوي او ته وایي چې نه زه نه امریکا من نه بل نه بل څنګه بیا سوال کوې تا خپل توکي چا ته لېږې توکي څنګه راوړې تا ګوره تا څنګه کوې روابط څنګه جوړې نو تا خو بیا دا رقم لیکي هوا ته بیا ورځي او ته وایي ما پرسنه ته بې زه ما پیسې راخوڅې کړ هغه چا سره تا شل کړه جادو کړې هم د ځان مړ کړه هم د ملت مړ کړه هم د امریکا مړ کړه خو جنګ نه ټول مړ کېږي تباهي راځي نو بیا ورسره ته وایي ته نه راسه ما پرسنه ته پیسې نه ما راسه ما ته پیسې راکړه هغه هم د ملت پیسې دغه شرایط په کتو سره طالبان ګوري امریکا یو چانس ورکړي دولت لاس کې ورکړه دا د سیمانه لري لکه چا په څو ګاډې نه د موټر ورکی او ته دای تا قربان سره وخت چلاوي او هغه نه چلاوي سي نه ډرور لري نه ډرور ته پیدا کوي سي نه په چل پیږي نو چې شي کې استفاده موټر بولاړي نو که ته حکومتداري نه سي کولای حکومت نو خلک هم دراولې نړۍ سره مرتبات کړه کې نو بیا د ملت څنګه ګناه د ملت سره چلو کې ګوره دا د ډاکټرانو سایکولوژي د خلک وای وای کچې ستونزې او ستونزې د حل لپاره امیدواري مشکل نسل سونه تیری او کومیتواری نه یوته دا زجر د زجر په سړی باندې تیریږي نو تاسو راتلونکي د فار اګمن په دې عایداتي معلومه کوي تاسو څنګه کوي نړۍ سره په کوم اصول باندې رابط ساتي څوک دوست ګڼي څوک دښمن ګڼي په دوه کې د توافقات کړي دي چې فخانه دولت سره ولم ویل دي چې سبا امارات نه راوړم د پردې شاته دوه پټې معاملې سوي دي چې ته به ما په قدرت رسې او زه به تا ګرځم ژمن یم دا خبر دې سره کړي چې مبارزې تورست په وړاندې به ګډه مبارزه کوو تورست به چای نه ورکوو علایق مو سره قطع کوم د افغانستان او بل چاته خطر نه وي هلته داعش راځي تا خو مرکز او سل فیصده خاوره تا په کنټرول کې ده ډزې کېږي دا مسایل کېږي دا خو داسې نه کېږي چې په تنهایي باندې ته مخې ته روانې څه نه منم دا خو ملت ته درسته ده اوس څه باید وکړي دغه هیات چې ورځي د امریکایانو سره خبرې کوي څه باید ولري څه وړاندیز باید ولري چې موږ یو څه لاسته راوړنه ولرو دنیا هم په رسمیت وپېژني او دنیا سره یو ځای ژوند وکولی شو اوس یو لنډه دمه لرو د مینې وروسته په دې باندې بحث کوو چې د افغانستان حکومت څه باید وکړي چې دنیا په رسمیت وپېژني یو لنډه دمه همڅه مخکې چې تاسو ویلې ک افغانستان دنیا سره یو ځای اوسېدل او رسمیت پیژندل او مرسته نه غواړي خو صحیح ده بالکل دار چې خپل اختیار ده څنګه چې ژوند غواړي هغه سي وکړي لیکن که دنیا سره اوسېدل غواړي خو دنیا اصول او شرایط چې دي دا به مني
اوس یو هیات روان دی امریکانو سره خبرې کوي د دې معنا دا ده چې اوسېدل غواړي د دې معنا دا ده چې رابطه غواړو مونږ نو رابطه چې غواړي اوسېدل چې غواړي نو یو څه شرایط خو باید قبول کړي څه باید وکړي د افغانستان حکومت څه کارونه باید وکړي څه ورته ممکن دي چې دنیا یې په رسمیت وپېژني او دغه رابطه جوړه شي د امریکا استازی خو وایي چې په رسمیت چې په زور راغلی په رسمیت دی نه پېژنم یعنې دا خو واضح پیغام دی چې بېرته قدرت چې دی حاکمیت چې دی دا پر رضایت باندې جوړ کړه په تفاهم باندې جوړ کړه نو بیا دې په رسمیت پېژنو دا کار به وشي د زور د خبرې په باب زه باید ووایم چې د ملت غوښتنه وه چې د تیر ګوډاګي رژیم څخه باید دوی نور ځان خلاص کړي او خدای پاماني ورسره وکړي او ورټول یې کړي که دا نه وای دغه خلک چې داسې په ډراماتیکه توګه کامیابه کېدل پر هر ولسوالۍ پر هر ولایت او پر حتی پر کابل باندې که دا د خلکو اراده نه وای د خلکو غوښتنه نه وای او د خلکو د هغو نورو خلکو څخه نفرت نه وای او په خپله د عسکرو د هغو څخه بد نه راتلی دا نه کېدل دا زور نه دی سوی تاسې وګورئ په کابل کې څه زور اوسو کابل کې د افغانستان د اسلامي امارت قواوو ورته وویل چې موږ منتظر یو ښار ته نه ننوځو خو دوی دې مثلا هغه څه چې غواړي هغه دې موږ ته ووایي چې موږ ورسره منو که نه ورسره منو خبرې دې راته وکړي دوی ته د دې په یوازې چې خبرې وکړي تېښته یې غوره کړه کابل کې داسې یو حالت راغلی دروازه دروازې ته نه دا تفاهم خبره خو هغه وخت کېدلی چې کابل دروازو ته څوک نه وي رسېدلی که نه جګړه نه وه شوې ښارونه مخکې دی نه چې ښارونه سقوط وشي مخکې د هغې نه تفاهم ته رسېدلی وای تفاهم کېده ته چې د کابل دروازې کې ولاړې او بیا تفاهم خو رښتیا هم نه کېږي نو څه یې کړي وای طالبان څه کړي وای تفاهم کړی وای خبرې کړی وای دوی دوی خانه خالي کړه اوس دغه حکومت د ابتدا څخه د دغو خلکو وو د امریکایانو د تجاوز د امریکایانو د اشغال د مخه څخه دغه حکومت وو د خلکو خوښ وو د خلکو په رایه وو زر تنه علما د افغانستان د مساجدو څخه راټول شوي وو هغو رایه ورکړې وه دوی راغله زور یې وکړي دوی په زور راغله چې زور یې هم هیڅ ونه چرېدی چې هر څومره پیسې یې مصرف کړلې هر څومره وسلې یې مصرف کړې هر څومره زورونه یې وویل بلاخره ناکامه شوله هیڅ یې نه شوی کولی په زور کلي نه کېږي چې په زور کلي نه کېدله دوی مات شوه دوی چې مات شوله نو څنګه د افغانستان د خلکو نمایندګان بلل کېږي دغه خلک خلف خوشاله دي خلکو د احمد صاحب دا خبره چا ته کوي تاسو نه یو ستل پر قدرت احمد صاحب و څنګه دی احمد صاحب امریکایان دا خبره نه مني دا څه چې ته دا دی امریکایان څه کوي چې نه مني امریکایان سری پیاس تی پیاس امریکایان کور کچيري ته د جهان کچيري د جهان کل خوایان امریکایان بولي زبر درته وایم ما کتاب لیکلی دی ما په دا کتاب کې ویلی دی چې نور امریکا موږ د دشمنانو تور تاریخ او شوم مخ کتاب کې ما ویلی دی چې امریکایان نور د زیوال پر خوا روان دي نور د جهان باندې دوی پر جهان باندې وکمن نه سي کولای اوس هم ټول سره نه زمونږه بس نه زمونږه بس نه دوی اجازه راکړه خپل ځان ته وګوري دوی چې مشته وګوري لکه دوی چې خپل ځان ته ګټه غواړي افغانان هم خپل ځان ته ګټه غواړي دوی داسې نه سي کولای چې خپل ګټه د دوی تر ګټو قرباني خبرو ته هر څوک اذر دي مګر و دوی چې موږ پر رسمیت نه پیژني موږ خو زور نه ورسره کوو غوښتنې د افغانستان د خلکو ډېرې دي نه د هغو هغوی خو دلته اشغال کړی وو دلته زور کړی وو په باندې ستم کړی وو ظلم یې کړی ناروایه کړی موږ وژلي موږ حتی دغه حد لرو چې دوی موږ ته غرامت راکړي د دغه جنګ دوی څوک دي چې پر باندې اوس هم نور په بد در حال چې مات هم دي هیڅ زور هم نه شي کولی خپل زور یې ټول ووایي او اوس هم نور شر غواړي ته استخبارات راولي چې په موږ کې اچي عسکر راولي په موږ کې اچي موږ ورته ومنو
ازمر د مملکت خلکو پیسې دي دا خو هیڅ نه دی ویل طالبان خو نه دی ویل چې موږ په دیو کې شو دا خو د خلکو پیسې دي د خلکو پیسې د خلکو د دغه زمر د افغاني پښتوانه د دغه پیسې چې دوی موږ ته کابل کړي دي څو پټي کابل کوي ولي بل دوی چې دغه څوک دي چې کړي دي ګانو څنګه چل کاور څه وامه چې لازم سره څه کې لازم سره څه کې هر آزاد هیڅ شي کولای کړه د خبرو د لارې وي د خبرو د لارې موږ سره حاضر چې هر څه مشکل وي د هر مملکت سره ګوره د پاکستان سره د خبرو د لارې دي د ایران سره د خبرو د لارې دي د ازبکستان سره د خبرو د لارې دي د ترکمنستان سره د خبرو د لارې دي د چین سره د خبرو د لارې دي هیڅ مشکل نه دی پیش هغه د نور سفارتونو راولې دل چې اچي دا چې دوی موږ ته په رسمیت نه پیژني او په جهان ګرځي او غوته وایي د هغو نمایندګي هم کوي حتی د چین نمایندګي کوي چې وایي چین ته په رسمیت نه پیژني دا خو موږ ته معلومه ده چې چین څوک دی دوی څوک دي دوی داسې دي لکه سپوی چې په خپل مابین کې دوی د چین نمایندګي هم کوي ته په رسمیت نه پیژني دا جلا خبره ده که چیرې غواړي چې موږ سره مثلا د افغانانو سره دا وطن د یو څو کسانو نه دی دا د افغانستان د 50 میلیونه نفوسو دی کسان افغانان غواړي چې په خپل وطن کې آزاد وګرځي په خپل وطن کې مثلا حیثیت ولري ابرو ولري عزت ولري او د جهان د خلکو سره دوی مثال شي د چا زور نه مني که زور څوک سره کوي دغه چې زور به ورسره کېږي لکه د انګریزانو سره چې اوسو لکه د روسانو سره چې اوسو لکه د دوی سره نو که دوی په شرف شرمېږي بله دوی باید وشرمېږي دوی شرمېدلي دي نور هېڅ باید ونه کړي زموږ هغه حقه غوښتنې هغه باید ومني کوم په رسمیت نه پېژني نو په زور خو موږ ځان په رسمیت نه پېژني هغه شرایط تجارت دے فل دے اقتصاد دے فل دے بانکون دی بندی او افغانستان خدا نہ خواستہ دیو غٹ اقتصادی فاجعہ خطر روان دا نجی ورته ویل چې سمو رسمیت مې پیژنې مو باغ شرایط ته اوس کمزور وې ته اوس کمزور وې دا غي زور نتیجه دغه سید افغانستان زور لري کنه لري دی ته باید ګورو صحیح مارج صاحب مخکې تاسو ورته اشاره وکړله د مشترکې مبارزې په دوهې تړون کې د خبره آتا په زمایمو کې په دې اړه ډېر په تفصیل بحث شوی دی خبرې شوې دي چې امریکا او طالبان به د تروریزم په وړاندې مشترکه مبارزه کوي واشنگتن پوسټ نیویارک ټایمز په دې اړه گزارشونه خپاره کړي چې زمایم کې دغه مسله ده لیکن وس د افغانستان حکومت وایي چې زمایم نشته دغه د مشترکې مبارزې خبره چې ده د افغانستان حکومت وایي چې دا منګه کو ک داعش دی او کار څوک دی دغه په وړاندې فقط منګه مبارزه کو او د مشترکې مبارزې امکان لري نو دې باندې کوم نتیجې ته رسیدل محتمل دي که نه څه فکر کوي افغانستان او امریکا د داعش په وړاندې مشترکه مبارزه دا طالبانو ته ممکن نه ده ګورې یو خبره خدا دې دغه تړون کې ته دعا کې چې کوم تړون سوې ده د هغه وخت طالبان حکومت نه و بله طالبان یې وټل افغانستان کې حاکمیت دوی نه درلود درست یو سیاسي جریان یو ډلې او د دولت منځ کې سوې یعنی دا په ملت د افغانستان اړه نه لري که چېرې طالبان وایي چې نه د دولت پر سر ته ملت ته یا د لوی جرګه راوغواړي دغه تړون دی راوړي تایید د ملت یې واخلي چیر ملا تایید کې بیا درسته سمه خبر ده او کدا څو د زو د ناسو خبر ده غي پدې باندې مری او د اوس موږ ګورو سبب سبا روان د دوه تزیات پلاوې خبرې کوي ولې په کابل پلازمینې ته نه راځي یا پلاوې ته په واشنگټن ته نه ځي هغه ته خپل پلازمینې له لته پلازمینې سره دوه خو موږ ټول خبرې یو ته تقریبا دوه لوی او وړې اډې د ټولې د امریکا او د ناتو د دوی دي او د پاکستانیان پنجابیان پوځیان پیرداري کوي اته لوی پیاتی ده ټول مسال د امریکا کته پورته کې کابل خطر اترو وړکای نو یو جغرافیه لري مران تاسو فکر وکړئ چې 2000 شپږ سو امریکایان او 9000 شاخوا کې نور وزره په خنه غوړم نور شاخوا کې د ناتو غړي 9000 شاخوا کې سرتیری دي اته ټول ام داخله دي پروګرام مختبی طالبان دفتر ماته جوړ کړی که طالب استقلالیه تاریخ په دفتر د توتړي نو دا دفتر نو څه کې نور د پاتې کې سره مثال دا خبره نور از دې ته څه کړه چې مذاکرې خبره ته توګزي یو قوي اجنډا جوړي د ملت سره شریکي مستقي پو کسان راټولې کو سره کېني جوړي یو پروګرام یو دا خپل ګټې دې ګټې سنجي د سیمې کې تنا خپل ګټې وای اوس له ساري په ډیپلوماسي نه کېږي ډیپلوماسي کنه سم معیار نه دي معیاري حکومت ته موازین دي چې جوړ شوی بدون دنیا هم ځوانه کېږي دنیا هم مشترکه ده لازم او ملزوم یو بل ته ده همدغسې نور هېوادونه ضرورت لري ترانزیت لار نه تېرېږي مثلا
او یا داسې ذات اندېښنې بیا لري تا به مونه پرېږدي حکومتدارۍ ته لکه دا ایران و نور په هند و پاکستان و روسیه دا غونډې څه کوي افغانستان په نوم باندې افغانستان پلاوی نه خبرېږي دا په رښتیا د افغانستان غم خو غم دوی نیولی ده نه دوی خپلې اندېښنې لري چې دلته کوم مشکل جوړ نه شي و د داعش یوه لویه پروژه داعش ساتي په کار مه کوئ داعش ډېر مدرن نظامونه لکه سوریه او عراق له منځه وړي دي دلته را روان ده روسیې ولسمشر دا خبرې هم کوي بې څه نه دي دا یوه لوبه در روانه ده ستراتیژي هماغه د امریکا ده تکتیف بدلېږي نفر بدل کړي خلیصال لاړه تام سویس ته راغی پاکستان مجري هېواد و لاړه قطر منځ ته راغی پروګرام مخته چې موږ باید هوښیار اوسو څه باید وکړي د افغانستان حکومت څه باید وکړي یعنې که داعش جدي ګواښ وي امریکا په دغه وضعیت باندې افغانستان په رسمیت نه پیژني خو د مشترکې مبارزې خبره کوي نو د افغانستان حکومت څه قبول پکار دي مشترکه مبارزه ورسره قبوله کی کوي شي څه وکړي باید افغانستان دغه کاول خپل خپل لاسونه راټول کی دنه په دنه خپل کارخانګي تر سره کی به تل کار دی ته دا چې اول دی اولو جګړه وکړي ټول معزز خلک خبرو پروشن فکر خلک د وطن ملي خلک ملت ځان نه لري کې راټول دي کې د دې په بنیاد باندې اول د مشروعیت ورني خپل تایید دی ورني به تر هغه چې نوی سامت نوی کابینه هم جوړ که چیرې نوی سامت نوی کابینه باندې سره شي بیا دوی کوی شي ادعا وکړي چې موږ یا فرمان ورکړي د دوی هغه پخوانی تړون لغو اعلان کړي څنګه چې دوی پښې لاسونه تړل شوي دي نو بنان بیا نو نړیوال کوی شي نړیوال ته دلیل ووایي چې ما مشروعیت ملت ته کیسه ده که زه وزیر یم ملت ماته رایه راکړې که زه صحیح یم حکومت یم ملت ماته رایه راکړې همدغسې معیاري حکومت دې جوړ کړي شکل دې تاره رژیم دې سیاسي حاکمیت قلمرو نفوذ پارلمان قوې مقننه قوې قضایه قوې اجرایه هر څه دې په جوړ کړي چې په دنیا کې موجود دي او هغه حقوق دې ورکړي مثلا ټول ته دغه لیسې د انجلیکانو ولې نه شروع کوئ که نه شروع کوئ پنځه ولایتو کې ولې شروع کوئ دا چا ته تا امر کوي چا ته منتظر یې که تا امر ته منتظر نه په درې میاشتو کې ته یو د مکتب نه شروع کوئ په دوه میاشتو کې موقت حکومتونه راغلي دي په لیبیا کې په مصر کې په عراق کې په سوریه کې په دې جوی کې په خپله په عراق کې مثلا هغوی د کنډواله حکومت او له سفر شروع کړي ټول مسالې بېرته مهار کړه خدمات یې ورسوله نور یې بیا زمینه مسالې کړه راتلونکي بل حکومت ته تا سل ورځې تېرېږي وروسته په ته وزارت د معارف ته نه انجلیکانو مکتب نه شروع کولی شرطونه که بانې هم دي او تر ډېره بریده پورې بانې دي ځکه په ایران کې تاسو وګورئ هلته فنا یو مثلا بلوچ ته سنی ته کور ته تور ته اجازه نه ورکړي کابینه کې تاجکستان کې فنا تاجکان دي نه تاتار ته نه روس ته نه نو تور ته نه نور ته اجازه ورکوي په پاکستان کې پنجاب یا په سعودي کې یو کورنۍ پاچاهي کوي په نورو جهو کې دا صحیح خبره ده یا د ښځو حقوق ته خو رښتیا ده هغوی ژمن نه دي که هغوی ژمن وخت دغه مداخلې څه کوي دا وزن څه کوي دا توپک چې راځي خو نه دوی نه راځي نو بنا خو طالب خو دا پلمه به لرې کړي بیا د نړیوال ته ووایي چې دغه به ما خو دا شی لرې که دوی که وایي چې نه که دا پلمې دې لرې که بیا نورې پلمې کوي نو ته خو مستقل هېواد یې خپلواک هېواد یې که نورې پلمې وکړي نړیوالو حقوقي منبوطو او نړیوالو قضایي او ادارو ته بیا شکایت وکړه خو ته دفتر خو هېڅ مشروعیت به هېڅ نه لرې قانون ته نه منې بیرغ ته نه منې تعلیم ته حق نه ورکوي پیسې هم نه لري بجه اوس ګوره وایي وایي مثلا پیسې د ملت دي د افغانستان بانک نه ورسېږي څه ته پښتوانۍ کې امریکا در کوي د افغانستان د پښتوانۍ لپاره څه باید منو کې هغه پیسې وایي ما ورکړې وایم دغه ملت ته په بانک کې مخې وسې د پیسو چاپورو پښتوانۍ سي نه ورکوو بیا څه سره کوي خو پردي پیسې دلته هېښې دي وایي به ما ګوډه کې حکومت ورکړې تاسو نه ورکوو که ملت ورکوي اوس نه درکوو بیا څه سره کوي ته په خپلو مټو باندې ودرېږې ته د خپل ملت له طبقې نه کارخانې دې بېرته جوړې کړه تاجل تشویق کړه سکتور اقتصادي د کوکرو باندو ته متوجه اوسه زراعت ته اوسه یتا خام توکې خوسا کیږي بل چې د ملت وګه ده لاس الاسلامي بانک نه قرضیه واخله دا مواد دا توکي واخله له دقال چې متضرر نه سي سبسایډي یې که ارزانه یا په وړیا توګه چې ورکړه چې ضرورت لري یو چې خوسایي ده چې مرمۍ اورېدي او بمب و بمبارو وینه توی ده نن بېتونه وینې نه خلک نه کیږي خو بیا خو داسې نه څه ستا امنیت را اوسه بالکل را دي اوس په کامیاب شي کامیاب سه رالی کېناستلې نو خو دا خو بیا نه چې امنیت خو بیا هم تعدیل لاندې ده یتا کامیابي خو د خلکو په تاوالو ضرر مندې ده دا خو داسې دغه په شرایطو باید زمینه مسایده کې دغه فلاوی چې روان ده دا باید مکمل خلکو نه په ټول نړۍ کې دا کار ده ستراتیژي جوړېږي د خلکو نظر تولېږي ځینې نړیوالې کچې ته ښه قوي دیالوګ کېږي ښه قوي هغه موقع قوي کسان لیږل کېږي نور هېوادو سره لابي کېږي بېرته سې راځي بیا جواب ورکوي مو خو دلته نه قانون نه پارلمان لرو دا پلاوی کلار به تراسه څه جواب به ملت ورکړي یا څه وګت لا سر راولې وو کده سي خدا خو ورزي خبره دا اتزي پا
په دغه خبره باندې بس کې چې تب حکومت بېرته راتلونکی جوړی او پخواني کسان بېرته راولي، په دغه باندې فشار پرې راوړي، دغه ته غاړه دي که چېرې غواړي نه دې غاړې ځان خلاصوم. خو ته خو سیستم دې جوړ کړه پاکستان کښې، ما دې او کسې څه کېږي بېرته څه کېږي لرې کېږي او بېرته راځي، ما هم سیستم کار کوي. ته خو سیستم نه جوړې، ته خو سبا کښې یو کس لرې څه یو رژیم لرې ټول هر شی له منځه ځي. بنیادي کارونه زیربنایي کارونه باید وکړي، نړۍ سره باید تعامل یا تعادل سیاست ولري. دا په تاریخ کښې سوي دي که هلته انګرېز راته کونر راته دلته سالیتوف ورته راوسته که غلی جنبی کو هغه راته ما سره مکراکلی راته دېخوا نبی کوویچ راته یو بالاحصار کښې ناست په شیرپور کښې ناست و تهدید یې جوړاوه که غرب ته کومک نه کوي روس یې کوي، که روس نه کوي غرب یې کوي. سیاست یې کار اخیسته وچ زور باندې نه کېږي او نه بیا چې لرم نه زیربنا نه بنیاد لرم. دا ډېر مشکلات خبرې دي. ملت سره خبرې مشتره کول، نړیوالو سره موازینو ته درناوی کول، سیستم د حکومتداري جوړول، مسلکي کسان راوستل، پروګرام اخترول، چا ته تعمین او تحقیر کول تر نه دي. ډېره زیاته مننه مارج صاحب. کورم مدان، یعنی اول باید ملي مشروعیت ترلاسه کړي، د خلکو ملاتړ ترلاسه کړي، بیا نو نړۍ سره خبره په اسانه باندې کېدلی شي. کورم مدان، سلامات اوسئ مارج صاحب. کورم مدان، نو دا خو صحیح خبره ده، مشروعیت باید ترلاسه کړي. تر اوسه پورې قانون ته اشاره وکړله، هغه خبرې په هر ترتیب باندې دا د سیاسي مشارکت نړیوالو غوښتنه خو پرېږده. په داخل د افغانستان کښې هم اوس مثلا حزب اسلامي دی، جمعیت دی، نور سیاسي ډلې دي، یوازې د تېر حکومت یو څو فاسد وزیران خو نه دي. په افغانستان کښې خو نور سیاسي ګوندونه شته، ډله شته، دی خلک شته دی، نو دوی سره خو مشارکت خو لا پرېږده. هغه تر اوسه پورې خبرې اترې هم نه دي شروع شوي، نو که دا کار ونه کړي څنګه به د حکومت پر مخ ځي؟ یو ډلې دي، یو ډلې ټپلې دي چې د خارجیانو د فتحه تمیلیږي. حزبونه هم ورته جوړ شوي دي، ډلې هم ورته جوړې شوي دي، تشکیلات یې ورته جوړ شوي دي او دا معلوم دي، ټوله پېژني. یو خلک دي، د خلکو ملاتړ دغه حکومت ته ضرور دی. د خلکو ملاتړ په څه ترتیب دوی ترلاسه کولی شي؟ په دې چې د خلکو غوښتنو ته جواب ووایي، د خلکو ته د کار زمینې مساعدې کړي، د خلکو نمایندګان، د خلکو پوهان، د هغه سړی چې په امریکا وو، په کاناډا وو، په جرمني وو، په نورو ځایو کې عمرونه عمرونه تېر کړي او د سوسیال یې ډېر خوړلی وي، هغه په افغانستان کښې ځای نه لري او نه هغه داسې نسم ویلی مطلقاً، هلته به هم ښه خلک وي، مګر اکثره دغه سوسیال خواره دغه چې داسې کسان دي لکه چې بیا هم را شي داسې به کېږي، لکه دغه ډله چې په تور مخ د افغانستان څخه خلکو وشړل. دا تصمیم به څوک نیسي؟ دا تصمیم به څوک نیسي؟ دا تصمیم یعنی دا بخښنه غواړم همت صاحب، څوک دی؟ څوک ښه دی؟ اجازه راکړه همت صاحب، څوک ښه دی؟ اجازه راکړه مارج صاحب، یوه خبره دا مارج صاحب درې واره هم تکرار کړه. ستا په خبرو کښې پوښتنه پیدا کېږي، څه پوښتنه پیدا کېږي؟ ته راته وایه، زه درته وایم په دغه کښې څه پوښتنه دا به ته سوال وکړه، خبره ته غوږ نه اورې، خبره او کدای شي. درته وایم، درته وایم، قوت خلک دي، د دا قوت دا خلک د خلکو پشتوانه لري، د خلکو څخه دا به څنګه کېږي؟ خلکو پښتونه به څنګه کېږي؟ انتخابات کې، انتخابات کې، انتخابات کې نه امریکا مکسوې، امریکا د نورو ماته کړې ده، امریکا هېڅوک نه مني، خلکو ماته کړې ده. ته داسې فکر کوې چې دا طالبانو ته زه اشاره کوم، زه درته وایم افغانستان خلک امریکا نه مني، د امریکا بوی چې په پورې هغه نه مني، د امریکا وړ چې په پورې هغه نه مني، د امریکا جاسوسي چې اوس هم کوي هغه نه مني. مګر و هغه روشنفکره، هغه پوه سړی، هغه عالم، هغه سیاست وال و هغه چې په کار پوهېږي، که په خارج کښې هم که په داخل کښې هم، هغه کولی شي چې کار ته راشي. چا مخه نیولې ده؟ خو راشي چې کار دې وکړي، خو دوی دې خوا ځغلي، ولې ځغلي؟ راشي چې کار دې وکړي. چا ورته ورته خلک ورته وایي خالي دي او چې خلک ګوره، اصلا خلک نه غواړي چې دغسې توپاله خلک، دغسې د دوی د ذهنیت سره مخالف خلک، د افغانستان د خلکو ذهنیت دا خلک چې خبره کوو، بخښنه غواړم، دا خلک چې خبره کوو، دا د خلکو نظر، دا د خلکو فکر، د خلکو تصمیم به څنګه معلومو؟ انتخابات به کېږي، د خلکو رایه، یعنی ته سیاسي ګوند نه منې، بل څوک نه منې، انتخابات نه منې او بیا د خلکو خبره کوي، دا د خلکو خبره به څنګه معلومیږي؟ د کومې لارې نه معلومې څوک ښه دي، څوک خراب دي؟ مخکې مارج صاحب ویلې،
لو جرګه جوړه کړي او او لو جرګه یو مشروعیت به تر لاسه شي نو ته هیڅ نه منې او د خلکو خبره کې د خلکو ټول د چیرته د ټول کې اوسېږي زه به درته وایم د خلک دغه ګوندونه د خلکو نمائندګي نه کوي څوک وایي دا یو څو محدود ګوندونه دي په خپل جوړ کړی دي د خارجانو په پیسو خلک ګوره خلک مساجد لري خلک په مساجد کې مخور لري په مساجدو کې امامان لري خلک پوهنتونونه لري په پوهنتونونو کې استادان لري خلک مکاتب لري په مکاتبو کې معلومان شته خلک شفاخانې لري په شفاخانو کې ډاکتران شته خلک په خپلو مابینو کې په خپلو کلو کې شش خلک لري پوهان لري عالمان لري هغه خلک زه درته شایم هغه خلک دغه نظر به څنګه معلومه دغه نظر څنګه معلومه دغه نظر څنګه اخلي دغه رایه څنګه اخلي یو قانون خو ورته لري کنه چې دغه رایه واخلي دغه په خوخه ته یو پلا د رایه لپاره یعنی یعنی نظر وکړه بالکل یعنی د خلک به څنګه صحیح وي خو دا یو یو د پوهانو څخه د عالمانو څخه د هر کوم د راوړي په خپل ځای کې نسبوي نو څه د سره وکړي بالا ته کچیر ته د افغانستان د خلکو رائے نہ منی او د ارګری دغه وای چې امریکا امریکا د امریکا غشتنی بالا دلته نور ځای نه لري امریکا کچیر مر سره دغه منی چې مر خپل کارت پریږدي خپل سر ته پریږدي خپل استقلال ته پریږدي خپل کارو ته پریږدي او دغه زمر پیسې دغه چا نه دی غشتي ته د سپیکر کوي چې د طالبان هم دغه سیغلی دی لکه انور غل چې بالا به په ملک وګړي دا د حکومت پیسې دي دا د ملت پیسې دي طالبان نه غواړي بلکې طالبان د دغه افغاني د پښتوانی د پاره غواړي د اثارو د بانکونو د چلې دوه د پاره غواړي نه دا چې دوی په خپل جوب کې واچي د خو په خواني غل نه دي چې ول خلک اعتماد پر کړی خلک ګرد دغه وای چې مور پیسې دي راکې مور باکو کې دی واچي چې مور باکو کې دا پښتوانه چې یو اعتبار سي مشت کچیر مور پر رسمیت پیژنې مور خبرې ورسره کوه هر څه ورسره وای او کله مونږ هم پر رسمیت هم پیژنو صحیح ده صحیح سلامت سے بحث پورم اللہ ملک